دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده ایم ایس آفیس شروع دی ایم ایس آفیس کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سټارټ کړی دی انشاءالله د سټیپ بای سټیپ ټولو ویډیوګانو نه به تاسو ډېره مزه واخلئ ډېر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقاعده ډېر ارننګ تر کړای شئ باقاعده استعمال کې راوستی شئ ډېر ښه کورس دی او بالکل ډېر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو انشاءالله ستاسو به خوښ شي نو راځو مونږ چې دی که نه د ایکسل کورس باقاعده لږه مطلب بار سټیپ بای سټیپ لیکچر یې تاسو ته اناؤنس کوو که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یي یا څه ایشو وي نو ما ته کمنټس کړی شئ سره دا ګوټو کې کار دی صحیح ده که نه چې ګوټو لومبی دا ګوټو مونږ پرون چې دی که نه پرېښه ګوټو کې چې دی که نه تاسو یې چې زه یو سیل له ځم نو ګوره اوس چې دی که نه ا نمبر کالم 100 نمبر رو ما ورله ویسه نو ګوره هغه پکې شو ګوټ ایک نمبر هغه دی دا چې دی دلته واړوه اپشن له راشه اپشن کې چې دی فارموله کې CRC بند کړه ټیک شو اوس صحیح شو ا شو نو ګوره دلته به ورته ویل چې مطلب ا نمبر کالم 112 نمبر رول صحیح ده دغه ولله تاسو کالم او رو ایډرس په ورکوئ هله به مري بیا چې دی که نه موږ سره ګو ټو سپیشل راځي لومبی چې دی که نه کمنټس ته اوس دې ته به جوړ کړو یو ټیبل داسې یو ټیبل جوړ دا به هم را ډرا کړو دا به هم را ډرا کړو دلته چې دی که نه لومبی هغه به وړو دلته اوس ما چې دی که نه په سیلو باندې چې کوم کمنټس اپلای کړه دلته رالمه ریویو له او ریویو کې چې دی که نه ما کمنټس پې اپلای کړه نو دلته ما بار کلیک وکړو او ورته ومه ویل چې ګو ټو سپیشل ما چې دی کمنټس له ویسه نو کمنټس چې کومو خانو شول هغه خانې به مونږ ته سلیکټ کړي صحیح شول بیا دی پکې دویم دغه کې مونږ سره دی ګو ټو سپیشل کې کنسټنټ مطلب لیکایي نو کنسټنټ لیکایي کې چې دی که نه مونږ چېرته لیکل شوي خو مونږ صرف نمبر لپاره ویسه صرف نمبر بیا چې دی که نه په کنسټنټ ګو ټو سپیشل مونږ چې دی که نه ټیکس له ویسه نو نمبر چیک به تر آف کړئ لاجیکل او ټیکس له به ویسي بیا چې دی که نه ورته وایي چې ګو ټو سپیشل په دغه کې چې دی لاجیکل دی نو لاجیکل چې دی که نه ګوره ټرو او دلته چې دی فالس دا موږ سره لاجیکل دی نو چې کوم موږ خپل لاجیکل لیکلی دی ګو ټو سپیشل نو هغه لاجیکل له موږ ویسه دغه لاجیکل دی راوړی بیا موږ سره دا چې کله مطلب ایرر هغه لیکلی نو ګوره سلیش ویلیو او بیا دا دلته مونږ اوس پلاندې یا ایرر جوړ کړي دي ته ایرر دا چې کله فارمولې مونږ یو کړه نو هغه کې څه غلطي راشي داسې ایرر مونږ له راکوي صحیح ده که نو ایرر لا نو ګو ټو سپیشل مونږ ورته چې کوم مونږ خپل ایرر لیکلی دی هغه ایرر لا ویسه بیا موږ سره په دغه کې ګو ټو سپیشل کې چې دی که نه فارموله دی ورته یو چې کوم نمبرز چې دي که نه نو فارموله کې ګوره کلیک کړه نشته که نه اوس دلته راشه او دا چې دی که نه ایکول ټو دا شپ پلس دا او دا انټر کړه
نو مونږ ورته چې کوم چې فارمولې نه کوم نمبر راغلی کنه هغه نمبر لم وېسه بیا چې دا ټیکس دی ګوره دا عام ټیکس لم په فارموله کې نه وړي دې ته به داسې کړی ښه چې اوس داسې یو نوم ستاسو لیکلی چې جان او خان صحیح ده دلته به راشه ایکول ټو کنټیکټیویټي دغه یو دوه هغه یې نو ګوره دا به راواخلی بیل بیل راواخلی دا دواړو خانو لیکل به سره یو کا نو ګوره یو کاما بل دا انټر کوي په یوه خانه کې به سره راولي نو مونږ ورته یو چې کوم چې فارمولې نه ګو ټو سپیشل کې به راشه ورته ووایو چې کوم چې فارمولې نه ټیکس راغلی هغه ټیکس له هم ویسه عام ټیکس له به نه وړي فارمولې نه صرف دا راغلی صحیح ده ټیکس مونږ سره ډېر دی خو ټیکس له عام ټیکس له په فارموله کې نه وړي چې داسې کوشش پکې ونه کړی بیا چې دی که نه دلته ګو ټو سپیشل او ګو ټو سپیشل کې چې دی که نه مونږ ورته چې لاجیکل خو چې فارمولې نه راغلی اوس لاجیکل مونږ سره شته نه هم وروړي خو چې کله فارمولې نه راغلی څنګه فارمولې نه راغلی چې ګوره ایکول ټو آر مونږ ورته یو چې دا لاجیکل چې دی که نه ایکول دی د دغو لاجیکل راغی فالس نه غلط دی 22 ایکول نه دی که نه نو غلط مونږ ورکوله یو لاجیکل هم جوړ کړه ګو ټو سپیشل فارموله او فارموله کې به ورته وایي چې لاجیکل له ویسه خو چې کوم د فارمولې نه راغلی ګوره اوس دلته چې دی که نه را به وړي فارمولې نه راغلی دی نه که نه بیا ګو ټو سپیشل او ګو ټو سپیشل کې ایرر دی نو اوس مونږ سره چې دی که نه هغه پرونی چې کوم فارمولې هغه 20 او دلته به ورسره چې 20 په ځای 0 په ځای به اور سره واچوئ صحیح ده که نه ایکول ټو به ووایي 20 له به چې دی شفټ 8 ضرب ورکوي په دغه کې نو ایرر راغی که نه اوس ایرر مونږ سره یو دا دی یو دا دی خو دا فارمولې نه راغی دا مونږ خپله لیکلی یو نو ګوره اوس ورته یو چې فارموله کې ګو ټو سپیشل فارموله کې چې دی مونږ ایرر له ویسه نو ګوره انټر کړه هماغه ایرر نه به راوړي چې کوم فارمولې نه راغلی بیا مونږ سره بل په ګو ټو سپیشل کې دی بلینک سیلونه چې کوم بلینک سیلونه هر عتب کې شو که نه مکمل چې څومره هغه کې بلینک سیلونه دي که نه خالی هغه برته شو صحیح ده بلینک کوم ځای کې دی بیا ګو ټو بلینک خالی تش بیا مونږ سره دی کرنټ ریجن او کرنټ ارې نو ګوره اوس داسې یو هغه مونږ جوړ کړ او 20 انټر هم کړه صحیح شو که نه او یو چې دی که نه مونږ ارې جوړو هلته به چې دی که نه هغه کې به هم همداسې سلیکشن وکړئ داسې سلیکشن به وکړئ خو ایکول ټو 10 شفټ پلس 10 بیا به چې دی انټر شفټ او انټر به پسې ووایي کنټرول شفټ انټر صحیح ده که نه کنټرول شفټ انټر به ونیسئ درې واړه دواړه بټن او انټر به پسې ووایي نو یو دې ځای نه 20 راشي دواړو کې څه فرق شته نه خو ګوره مونږ ورته یو چې دا کرنټ دی که کرنټ ریجن دی کرنټ ارې دی نو ګوره کرنټ ریجن دی که نه نو ګوره تا ته چې دا کرنټ ریجن دی او زه ورته چې دا کرنټ ارې دی که نه ګوره کرنټ ارې دی اوس په دې باندې کرنټ ارې ووایي دا برته بلینک هغه کوي اوس ورته چې دا کرنټ ارې خو نه ریجن دی مونږ سره نو ګوره نو سیل وایي صحیح دا کرنټ ریجن او کرنټ ارې مو پېژانده بیا موږ سره بل دلته راځي ګو ټو سپیشل کې ابجیکټ ابجیکټ چې څه ته ویلی شي تصویر ته چې کله ستاسو یو داسې ابجیکټ راوړئ باروبار یې راوړئ خیر د ابجیکټ باندې یې راوړئ دغو باندې او دا انټر کړئ دې نه هم راوړی شئ که نه هغه مطلب ساده یو تصویر هم راخیستی خو او دا مونږ یو ابجیکټ راوړ دلته رالو او ورته ومو چې مونږ چېرته ویسه ابجیکټ له ویسه تصویر له ویسه ګو ټو سپیشل او دلته به ورته چې ابجیکټ نو ابجیکټ له به ډایرکټ راوړي بیا دلته چې دی که نه مونږ سره بل دی ګو ټو ډفرنټ رو او ډفرنټ کالم نو ګوره دلته چې دی که نه ما ورته ولیکل چې خان جان شاه او دلته چې دی که نه شاه نو مونږ ورته چې دغ کې راته دی رو کې چې دی راته ډفرنټ وکړي نو دې لپاره به راشي ګو ټو سپیشل لا ګو ټو سپیشل او ورته به چې رو ډفرنټ راته وکړي
نو ګوره دا به اوکې تا ته څه چې جان شا دا ډیفرنٹ دی مختلف دی سره یې بل نه صحیح ده که نه نو دې ته رو ډیفرنٹ ویلی شي بیا چې دی که نه دا دوه کړه شا ګوره ورته وبایي چې رو کالم به سلیکټ کړې ورته وبایي چې ما ته کالم ډیفرنټ وښیه نو ګوره کالم ډیفرنټ کوم مختلف یا به ورته وښیي باقي به چې دی که نه نه ورته وښیي چې هغه سره اختلاف نه لري بیا ګو ټو سپیشل کې چې پرسیډنټ او ډیپینډ دی پرسیډنټ او ډیپینډ څه ته ویلی شي ګوره دلته ما یو 20 راوښته دلته ما چې دی که نه 10 راوښته صحیح ده که نه او دلته ما هم 10 راوښته ډیپینډ دې ته ویلی شي چې په چا باندې ته ډیپینډ کړې چې په دې باندې ډیپینډ کړه پرسیډنټ دې ته ویلی شي چې په چا باندې هغه ډیپینډ کړه صحیح ده که نه نو دواړو کې فرق وپېژنئ دا موږ سره دلته په ډیټه کې ډیټه نه فارموله کې هم راغلی دی دا یې پرسیډنټ او ډیپینډ اوس یې ورته وښیه دلته به ویل کې ایکول ټو 20 شفت پلس 10 شفت پلس او بیا 10 دا به انټر کې 40 ته راغی که نه زه ورته یم چې دا 40 پرسیډنټ دی که ډیپینډ نو ګوره دلته به راشه ګو ټو سپیشل ورته وبایي چې دا پرسیډنټ دی که ډیپینډ نو دا خو ډیپینډ دی دا به اوکې نه ورته وایي چې پرسیډنټ دی نو ګوره دا پرسیډنټ په دې باندې دا سره راجمع شوي دي نو 40 ته جوړ شوی دی دې ته پرسیډنټ ویلی شي بیا دا 40 ډیپینډ په څه باندې نو ګوره دلته راشه او ورته وایي چې دا ډیپینډ دغه 10 ډیپینډ په څه باندې دی نو ګوره ورته ډیپینډ په 40 باندې هغه فارموله چې اپلای کوئ فارموله نه راشه ورته وایي چې دا پرسیډنټ په څه شی ګوره دا درې واړه سره راجمع شوي هله دا ته جوړ شوی بیا چې دی که نه ډیپینډ یې په څه شی دی ګوره اوس ډیپینډ دغه ډیپینډ په څه شی دی دې باندې دغه ډیپینډ په څه شی دی دې باندې دغه ډیپینډ په څه شی دی دې باندې ٹھیک شو دا دلته مخکې فارموله کې بیا را روان نو پرسیډنټ او ډیپینډ ګو ټو سپیشل او په دغه کې چې دی که نه لاست سیل اخیري سیل چې کوم یو دی راته وکړي نو دا اخیري سیل دی نه دې کالم نه دلې څه لیکل شوی نه دې رو نه دلې څه لیکل شوی نو په شیټ کې اخیري سیل راته وکړي صحیح ده که نه چې هغه نه هلې څه لیکل شوی دی خالي سیل چې ورته بیا ویزیبل سیل دی ویزیبل سیل څه ته ویلی شي اوس دلته راغلی او دا چې دی ستا هایټ کړه دا هم هایټ کړه دا هم هایټ کړه دا هم هایټ کړه او دا هم هایټ کړه ټیک شو اوس دا ستا هایټ کړه او ورته وایو چې دلته ګو ټو سپیشل او ما ته ویزیبل سیل وښیه نو ګوره ویزیبل سیل تا ته وښیي چې کوم هایټ شوي سیلونه دي تا ته یې چې دا کالم هم هایټ شوی دا رو هایټ شوی دا رو او سپین هماغه کلر بل به هېڅ شی هم نه وښیه خو دا به ورته وښیي دې ته ویزیبل سیل ویلی شي صحیح ده که نه بیا دغه کې بل موږ سره دی کنډیشنل فارمیټ اوس په دې باندې چې دی که نه زما چې دی څه فارمیټ اپلای کړه خو ساده مه پې اپلای کړه صحیح ده او په دې باندې ما اپلای کړه کنډیشنل فارمیټ به پې اپلای کړه دلته رالم او دلته چې دی که نه کنډیشنل فارمیټ به پې اپلای کړه ټیک شو که نه خو دواړه رنګونه دا خو یو خبره ده خو زه ورته یم چې ګو ټو سپیشل ما ته کنډیشنل فارمیټ کې صرف کنډیشنل به عام فارمیټ ته چې اپلای کړی هغه له به نه ځي صحیح ده بیا اخري کې ډیټا ویلیډیشن دی موږ سره ډیټا ویلیډیشن راته شو کړه نو ګوره دلته راشئ او په سیل باندې چې دی که نه ډیټا ویلیډیشن جوړ کړئ ډیټا ویلیډیشن له راشئ ډیټا ویلیډیشن کې چې دی که نه هول نمبر ورکوي هول نمبر نور شی نه موږ کولی شی خو مخکې بیا را روان دی هغه باندې به یو دا اوکې کړی اوس دلته موږ ډیټا ویلیډیشن جوړ کړ دلته رالو او ورته موږ ته پته نشته چې ډیټا ویلیډیشن کوم سیلو باندې دی نو ګو ټو سپیشل او ورته چې ډیټا ویلیډیشن ډایرکټ دا موږ سره ګو ټو سپیشل دغه کې نور بل هیڅ شی هم نشته سلیکټ سبجیکټ تصویر راته سلیکټ او سلیکټ پینل دی چې دا شو کړه مې